بیا هم ښه راغلاست نو لیدونکو د سار انعکاس خپرونه دوام لري. د خپرونې وروستۍ برخه ده او معمولا په دغه برخه کې موږ له ځان سره میلمه لرو، موضوع باندې بس خبرې کوو. وړاندې مو هم د موضوع یادونه وکړله، نن په دې غږیږو چې د رایې په ارزښت، زموږ یوه رایه څومره ارزښت لري. په دې بس خبرې کوو. که تاسو سره پوښتنه نظرې کولی شئ خپرونه کې اړیکې ونیسئ، خپلې پوښتنې وکړئ او یا هم خپل نظرونه له موږ سره شریک کړئ. موږ سره په خپرونه کې ډېر قدرمن میلمه دی سید ایاز میوان صاحب، ټولنیزو مسایلو په ستړي مشي. سهار مو خیر استاد صاحب. ستړي مشي تاسو استاد صاحب، د تلویزیون ټولو کارکوونکو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. سلام ته دی. وعلیکم میوان صاحب. پیل به لمدې نه وکړو، زموږ ډېر هیوادوال په دې باور دي چې زه پوښتنه ترې نه وکړې چې رایه ورکوې وایي نه، زما یوه رایه ده، په دې باندې هېڅ نه دنیا جوړېږي نه ورانېږي او نور خلک ډېر د رایه به ورکوي. دغه رایه څومره ارزښت لري په خپله؟ راځئ ګورئ، لومړی به له دې پیل وکړو چې موږ په دری کې یو متل لرو، وایي قطره قطره دریا میشه، یعنی له څاڅکو څاڅکو نه دریابونه جوړېږي. همداسې دم دا سرچینې د دریابونو له ډېرو وړو وړو ویالو لختو له غرونو نه رابهېږي او بیا ترې نه یو سیند یو دریاب جوړیږي. نو دا د ولسونو پیوست کېدل، یا که کله د ولس موږ وایو ولس له چا جوړل؟ افرادو جوړ ده. همداراز که موږ ټاکنې وایو ټاکنه نه وایو، یا که رایې وایو چې د چا رایې زیاتې دي، رایه نه وایو چې د چا رایه زیاته وه، ځکه رایه فردي ده او دغه افراد دي، همدغه طاقه اشخاص دي چې دوی د رایې صندوقونو ته ځي او هلته خپل ځایم ټاکي. یعنی یوه رایه که په کل کې موږ په ټولو رایو وغږیږو، دا به بهتره وي. چې بدبختي دا ده چې په افغانستان کې تقریبا 15 میلیونه نفوس ده، خو بېګاه هم ما واورېدل چې 9 میلیونه وګړو د افغانستان سټیکرې لګولې دي. په دا به یو بیل بحث وي، چون بېګا چې ما دا خبره واورېدله، زه له دې سټیکرو سره په دغسې شرایطو کې چون پروسه بایومتریک شوله، که پخوا سټیکر کېدلې خو زه هغه یو نښه وله، یا مخکې کارت ورکول کېده چې هغه چا به کارت لره هغه به د رایې اچونې حق لره، اوس سټیکر لګېدلی ده د دې لپاره چې د هغه فساد مخه ونیول شي. که پروسه بایومتریک شوله او سیستم یو څه په نسبي ډول عصري شو، او هیوادوال هم د نړۍ له دغه مدترین وسایلو نه برخمن دي په نسبي ډول، خو د سټیکر سره په همدغه برخه کې زه دلته شپې ما ته دا سوال پیدا شو، کیدای شي چې په هغه وخت سره ډیرو خلکو، لکه د افغانستان ولس غریب ده، ډیر وخت دی مسافر وي، او د دې پروسې یا د دې سټیکر لګونې وصولو شرط هم دا و چې په کومه حوزه کې رایې ورکړي عملته به تسلیم کړي. یعنې تاسو وایئ چې د سټیکر باید د بایومیټریک سیستم د رامنځته کېدو سره په پام کې نه ونیول شوی، هر افغان چې شرایطو باندې برابر دی د سټیکر نه بغیر چې تذکره ولري رایه دی ورکړي. دلته ګوته لګېږي بایومتریک کېږي د هغه څیره، ځکه بېګام پې د انتخاباتو کمیسون ما په یو راپور واورېدو چې په همدې، ځکه تیر ځل د پارلماني انتخاباتو کې دا تشویشونه ول چې دا دستګاوې لا تر اوسه پورې سمې نه دي او د ډوبلیکیټ مخه نه شي نیولی، او دا خو دوی بیا بېګا ډاډ ورکړه چې نه په سیستم کې کار شوی ده او دا له سره چک شوي دي، او دا ځل به هېڅ نه وه ډوبلیکیټ شخص دوی خپل ځان سره حفظ نه کړي، که شین دا راویستل کېږي. راځو دغه یوې رایې ارزښت ته ګوري. په دغه یو کورنۍ کې یو شخص نه کورنۍ نه جوړیږي. همداراز که موږ په یو کورنۍ کې په معمول سره لس کسه لرو، په لس کسو کې دا شپږ کسه یا څلور کسه هغه اشخاص وي چې هغوی حقوقي او قانوني د رایې اچونې عمر لکه اتلس کاله ورته ټاکل شوی د هغې پوره کړی وي، چې دوی کې بیا یو دغه مختلف څلور اشخاص وي چې زما یوه رایه ده، زما یعنې د دې کور څلور رایې دا له لاسه ووتلې، او هغه چاته چې دوی دا رایه ورکوله او هغه په چا چې دوی باورمن ول چې دوی هیواد ته به سپیسلي اقدامات کوي. یو خو د رایې ارزښت دا دی چې دغه یوه رایه هم کامیابي کولی شي هم ناکامي کولی شي، د یو نوماند د یوه رایه. د وړاندې د خپرونې نه ملالۍ ویل چې دا د ولسي جرګې د ټاکنو مثال ورکړي، د مشر چې وایي رایې جنجال جوړ کړی و، که نه کمه وه او زیاته وه، دې باندې خبر وه چې کمه ده او زیاته ده، یعنی وایي رایې مسله وه. دغه ډول ولسمشریزو ټاکنو کې هم چې څو ورځې وروسته به ترسره کېږي، یوه رایه کولی شي چې یو کاندید ناکام هم کړي، یو کاندید کامیاب هم کړي. نو هغه څوک چې بیا د ملالۍ خبره کوم چې بعضې خلک وایي چې یاره زما یوه رایه ده په ما باندې
نه پسرلی کیږي یو ګل باندې یا ما باندې نه شل کیږي نه شل کیږي ول نه شل کیږي خو چې نو لسوي ته چې رای ورکه خوشحال شو کنه نو دا خبره په کوم دلیل کې چې نه شل کیږي خامخا شل کیږي دا خو په ټوله کې مونږ وایو چې ناکامي او کامیابی ورایم کولای شي اوس په دې باندې تاسو خبرې وکړي میوند صاحب چې یو هیوادوال د هرې وجنه چې وي کرای ورنه کی د ته شخصا څه زیان رسیږي پراتونکو کې د برخې او کوي خو یواړي کلرو دیو افغان موږ سره پاره کې دا سلام ستړي مشي خور خبرونه ته وعليكم السلام سلام ته تم وړاندې کوم میلمه تم بدی لته روغ جوړ خو شاله دي سر مخه مننه ساس سیم سر بخیر موضوع دی ورېدلې ده او موضوع خو مې ورېدلې د خپل موضوع متکلی مهرباني نو راځه ته په نظر ورکړه لومړی خدای راته وي چې خپل د تذکره سټیکر کړي رائے به ورکړي کنه اول خیر رای به ورکم مواد چاته به ورکم چې څوک دې ما دې رای وړي بالکل نو وس رضا پام دی وغږیږي چې ستا دغه یو رایه ته څه فکر کوي څومره ارزښت لري خپل استاد لپاره او یا فکر کوي چې یو نومال لپاره به څومره ګټه وره دې نومال لپاره هم ډیره ګټه وره دې ما لپاره هم ډیره ګټه وره چې زه نو غواړم هغه څوک چې ورغته وره شي چې زه رای ورنکم هغه څوک ورته وره شي دې ما خوښ نه راځي یا دې ما له وطن لپاره شي کوي او زه خپل رای وکړم هغه څه به وخت ورسې چې موږ یې غواړو واقعاً د دې وطن خدمت دي خدمتګار دي لکه داتي او وایي هغه چا د رای مو ورکوي چې د ننګرهار نه اسلامي پوهنتون کابل ته لیږدم ډېره زیاته مننه بعضې مشخصات وړاندې کړل نو همدغه خبره نصره صاحب هم وکړه ځینې خلک مثلا رایه ورنه کړي څه نقصان به یو پوښتنه دی دغه ډیوه نومېده که نه وایي چې دا رایه تا دپاره څه ارزښت لري او د کاندید لپاره څه ارزښت لري داسې ویل که نه نو کاندید لپاره دا ارزښت لري چې هغه کامیابېږي او د دپاره دا ارزښت لري چې د خپلې خوښې نوماندې کامیاب کړي نصرت صاحب وویل چې یا تاسو چې ولې رای نه ورکوي دلته علتونه موجود دي په هغې به سره بحث یا کوو یا نه کوو خو زه ولس ته دا غږ کومه که هر هغه څوک مایوسه وي یا له امنیتي وضع یا مثلا په سیاسي لحاظ یا له د نوماندانو نه دوی ګیلمن وي مرور وي یا له دغه پروسې نه دوی چې زیات خلک ګیلې لري چې تیر ځل زموږ په رایو څه وشوله خو زه وایم چې که تیر ځل څه شوي وي د ولس پر یو باندې 13 ورځ 13 ولس مشر په شمشاد کې په دې موضوع باندې ډیر بحث وکړو چې ولې څو په 13 دوره کې هغه دغه د احتیاط نه کار واغیسته دغه یو رایا د یو شخص لپاره دا کولای شي چې یو باثباته افغانستان ولري یو باثباته ټولنه ولري یو داسې شخص ته رای ورکړي چې د ده هیلې پکې پوره کیدی شي د ده رایه ممکن هغه چاته استعمال شي چې د ټولو ولس خوښه وي ممکن د رایه نوی ورکړي دلته یا د زور د زر او د مادیاتو په اساس ممکن هغه شخص په انتخاباتو کې زیاتې رایې وړي وي چې هغه مخلص ولس یا هغه اشخاص چې هغوی د یو چا په تن او په وجود او په فکر او په طرحو کې دی وبخي د دې هیواد پرمختګ لیدلی وي نو که دغسې مایوسه اشخاص د دوی معیشت به علت حتمن نه وي دا هغه سپیسلي اشخاص دي چې څوک زیات وخت مایوسه کیږي او د رای صندوقونه هغوی به حتمن ښه پرېکړه کوي هغوی به حتمن ښه ځایم ټاکي نو زه په همدغو اشخاصو خاصتا کوم چې تاسې په دغې ورځ خپله قوي هوډ وښیئ تاسې په دغې ورځ باندې د نورو په پرتله چې هغوی د مادیاتو په اساس ځي او هغوی د زور او زر او د خپلوۍ په اساس باندې ځي او خپل ځایم ټاکي یا هر هغه نومان نه خپله ملاتړ یا رای ورته استعمالوي چې هغه تا ته د منلو ول نه ده ته د همدغه په رقابت باندې ته دا همت وکوه لاړ شه ته د خپله رایه داسې یو شاته استعمال کړه چې ستا کاندید دی هغه بل مقابل لوري په پرتله باندې رای زیاتې شي داسې که په هیواد کې په دې میلیونونو اشخاصو کې موږ دا مایوس اشخاص چې دوی وایي زما یوه رایه زما یوه رایه ممکن دا لکونو ته ورسیږي موږ به دا هم نه وایو چې دا یوه رایه دلته د یو لک رای د یو نومان زیاتې کړلې او دا د افغانستان د ولس لپاره تا یو ښېګڼه وکړله ځکه دا د خپل ځان سره هم ښېګڼه ده د ولس سره هم ده له هیوادوالو سره هم ننګرهار کې د پوهنتون یادونه وکړله او بعضې نور پروژو یادونه وکړه که دا څوک عملي کوي
نو هغه د وزرای ورکو ما یعنی د دې ورمان دی دا ورمان دی د دې هیله ده یو ټولنیز هیله شخصا خپل ورمان دی نو د غرمان د دې په دې رائے اچونه باندې تر لاسه کیدل شي ځکه دا به خپل وجدان ته ملامت نه وسی چې هغه چا ور دي تشوار ور کړی د وجمنه ور سره کړی د دې په مغه اساس باندې د خپل رائے ال ته او دا سینه چې ته ارمان لري او رائے نه کوي به خدا خو به منا نه دنو ارمان نه تر لاسه کیږي بل یو مثال د چې خو به وړي او بو وړي موږ به خوبونو ته ځان پرېګ نه دو موږ به تر ډیره پوري په هیلو او داسې هیلو چې خپل ور د کار نه کو په د خپل هیلو تر سره وای دي نور په وجودونو کې لټو ناراضي دي هغه اشخاصو کې چې زمونږ هیلې پوره کیږي دی هغه تر شا ودرې او تر شا ترې دنه یوازې زه ډیرې وینم لکه تاسو خور نه پښتنه وکړه چې سټیکر مو لګولې ده کنه ممکن داسې اشخاص چې اوس په خال رسنۍ او کې باندې هي زیات دي پروسې باندې نقد کوي او په دې پروسې د تخریب لپاره به کار کوي دغه د انتخاباتو روان به داسې یو سیمبولیک شکل ورته ورکي ولی واقعاً به پلاستیک نه لګوي مانا نبر تاسو تر اگرزو عبد الغنی ور موږ سره پاډ کې کده سلام ستړي مشي ور خبرونه تا بلې سلامونه سره رحمت ګران کورې تاسو ته د نیکاس رادیو تلویزیون ټول لیدونکو او ریډونکو ته په دې هیله چې روغ جوړ او خوشاله وي سلام ته دی وعلیکم خراغ خبرونه تا مهرباني نو درای په ارزښت تر ته وغږیږه څه نظر لري کورې زه یو نظر له تاسو سره شریکول غواړم چې په روسي درې ستر کمپاینونو کې دلته یو بل دوه شروع شوه د پرځای دې چې په دغه راي په دې دنیا هم ځنی ولکېګن پاره دنیا هم نیولکېګن که زه یو غلط شخص خپل راي استعمال کوم سبا د ظلم او تاکي دې سره په دې دنیا کې هم شرمېږم او پاره دنیا کې به هم مختوره نیم یو دوهمه دا چې ولې د زر روپو په مقابل کې زه د چا کمپاین ته ورشم یو شخص د یو ټیم کمپاین ته دی ډبل تم دی ډبل تم دی زر زر روپۍ تي اخلي آیا تاسو په دومره ساده کوي چې د ګورا یا پدری دي چې د استعمال کی یا قانون دی ته اجازه ورکړي ولی خپل وجدان د زر روپو په افغاني په مقابل کې خرڅوي صحیح ډیر زیاته مننه عبد الغنی ورور لتا سو چې وکن زین هیوادوال زبنګ امدا سیدی چې خپل به سټیکر نه کړي مګر دوه درې کاندیدان هغه کمپاینز غونډ کې وي تاسو مخ خبرو کا استاد چې دای رایا ډیر ارزختري او موږ به ترې نو زبنګ ډیر کورنۍ یا خاص ول پلور پروتو سیمو کې زبنګ د کورنۍ مشر یو چا سره خبره کوي چې تا ته د غمر رای درکو د کورنۍ د غنور غړي کاغذ ځوانان دي کاغذ مرمنې دي کاغذ نارینه دي دوی مجبور دي چې اماغه ته باید رای ورکړي ځکه کورنۍ مشر یا سیمه مشر خبره کړي په دغه لګوغه کې چې دغلته هر کس خپل څومره مسولیت لري او که مثلا یو څوک دغه سکر نه کوي څنګه قینات باید ورکړي چې تر سوچي دا وایي چې درایا زما حق دی او زه حق لرم چې چا ته رای ورکم نو دا چې زما پرای معاملې وشي همدا سیده دا که د کورنیونه دغه موضوع لري کو تاسو په جامعه کې وکیل دی گزارو ملک او مشر او امام او اغه افراد چې په هوی ولسره ټولېږي خلک پیرا ټولېږي نه تنها دا چې یو کورنۍ مشر وی یا پلار وی یا مشرور وی یا مور وی رایا چونه یا ټاکنه د یو انسان خپل مسلم حق ده بالکل شخصي یو فرد پورې تړلې ده چې چا ترې ورکی د دې په فکر سوق د خزایم کې دی شي د دې لپاره خټه کنه کې دی شي د به پټول وصول او غو مطالعه کوي د غو طرح به ګوري د غو پلانونه به ګوري زه دا وایم چې راځي د افغانستان ولسا نن ورسته نور لکه په دې امانه او کوي تاسو یقین په خدای وکړي ما بیګا تر یوینی به ماجی پوره درې تود بحثونه د حکمتیار صاحب بحث په شمشاد کې په لمر کې تودې خبرې بحث صدور حقوق پوهان کې نو لیدو ډیر نن باندې بحث و امداراس په تلو نیوز کې بحثونه ول دا ټول بحثونه ما د شپې وکتل دغه څومره نوماندان چې شمشاد تلویزیون راغواړي یا رشپاو یو یو سره کې دا ټول بحثونه ما کتلې د دې لپاره نه د دې لپاره ما سره یو یاداش کتابچه پرته وی زګورم چې دوی د خو نه څه وځي او څه زمونږ د هوادوالو لپاره او د مونږ د ځوانانو شخصا زموږ لپاره څه مفید دي مونږ هغه نقطې دي دوی یاداش کو ځکه تاریخ په مونږ لیکل کیږي زمونږ پکړونو لیکل کیږي او سبا انده کې دغه ټولنې ته مونږ مسول یو مونږ خپل اولادونو ته مسول یو تیر ورځ کیسه کوله کوم اروپאי هواد وای هغه چې کله وای انتخابات وګټل خپل مادونانو ته ویل چې په ادارات کې به زما عکس نه لګوي د خپل بچو عکس لګوي تاسو سهار راځي په دفتر ته نووځي په خپل بچو سترګي ولګيږي ځکه دا ټولنه د هغو لپاره جوړه کړي زما لپاره مې جوړوي نو هدف هم دا ده چې کله هم تاسو ته کور کې په کلی کې په جامعه کې سوق
په تیر ورځ ما دلته باس ما دا خبر وکړه چې دا بازي کاندیدانو ډیر خمو فصیحین او بلیغین دي دي خپل نرمو خبرو او شوارونو په اساس باندې ټولنه په ځان راټولي نه کاغذ ما والد سی وی کاغذ ما ورور وی کاغذ ما ملک وی کاغذ ما وکیل دی گذر وسی زبید خپل فکر وکما زبید خپل د خلکو برنامه همدغه نظر اډیکه شته سید او بيد الله ور موږ سره پاډی کې دی سلام ستړي مشي ورور خبرونه ته سلمان د زمغه غاوري بلی مهرباني تاسو غاورو موضوع تړاو نظر پښتنه لري بالکل عبید الله شفیع مل ننګرهار ولایت څخه تاسو سره په برنامه کې ګډون لرم په پښتنه زمغه په خپل ځمانه نظردار درای په باره کې چرای د هر کس یو سالم حق ده او لږه شهابت په صحیح ډول باندې استفاده کوي یعنی صحیح استعمال کوي دا څنګه چې پاین ده چې کومرای مونږ ساده د مثال د پیسو په مقابل کې ورکو یا د ریلیشن شپ په مقابل کې ورکو بیا خدانا خاصه پاغي باندې پښیمانه اوسېږي لکه د مثال په ډول باندې زمونږ تیر پارلمان او سنه پارلمان کې موږ مقایسه کوو په دې پارلمان کې بیا هم داسې کسانو ور کسان انتخاب کړل یعنی په خپل غرای باندې خوشاله دي چې د غرای ورته ورکړل لکه په نسبت د تیر پارلمان موږ هم باید باندې دې پیری هم داسې کوشش کوو چې او داسې کس موږ دې جامې لپاره انتخاب کوو چې هغه د ملت په درد باندې دوا شي نه او داسې کس راي ورکو چې هغه د پیسې باندې په ډول او سیدار کې په ډیر زیات موقف باندې وي او نور کومه څه شونه وسیږي موږ د هر لحاظ باید هغه ولسم شي چې تاسو د هر لحاظ باید ورته وګورو لومړی باید تاسو وګورو چې آیا د اسلام کومه نه نه خامې چې پکې دي آیا دا په تشته کنه د هر څه موږ په یو اسلامي ټولنه کې اوسېږو لومړی شی موږ د پاره دا مهم دی چې د هغه مسلمانیت اسلامیت او د هغه هغه جینی ادب هاي دې کېشتا او کنشته دی یو بل مسلمان ورو ته خپل په ادب او هغه ته په احترام قائل دی او کنه ټول هغه امتیازات د ځان لپاره او د خپل هغه ملګرو لپاره چې په کمپاینی سیم ته ورسره دي د دوه لپاره وایي ډیر مننه ډیر زیات مننه عبد الله صاحب خوشاله اوسي دا د عبد الغنی ورور پښتنه او د عبید الله ورور پښتنه او نظر تقریبا دواړه سره شریک یو او هغه عبد الغنی صاحب هم ویل او عبید الله ورور هم دا خبره کوله چې رائے باید مونږ دونه بی ارزښت نه کوچی د 1500 افغانۍ مقابل کې دا خرڅ کو او داسې شخص د دې رائے په عمل راشي چې هغه وړ نه وي یعنی هغه غوښتنی هغه نظریات چې د عبید الله لرل دا ورته و نه لري د افغانستان د جوړونې د سولې د امن په ټوله کې د افغانانو د ژوند د حسین لپاره کومه طرحه او پلان او فکر ونه لري داسې شخص به مونږ د 500 افغانۍ په مقابل کې کامیاب کړي او 15 کاله برخلي د افغانستان به د یو ناور شخص په لاس کې پریوزي دا ډیره بده خبره ده او ډیره د پښیمانۍ خبره هم ده بیا یو هغه نظر چې په دې ورستوي کې اوریدل کیږي و چې د افغانان او ځوانان یا په ټوله کې چې رائے ورکونه حق لري و یو څه اوس پوه شوی دی او هغه په دې برخه کې وای چې کاندید سره خبره کوي ورته چې 500 افغانۍ زر افغانۍ درکوم پیسې ترې خلی خو چې ور نه وای رائے نه ورکوي دا خبره څومره پر زیات څومره خدا د سده چې اوس کا ځینی حقایق من وایو خو دا موضوع په دغه ورځو کې تیر شوی دا ډیر بنت هغه کو زکه چې ولس په پوي شي پم دې نګرار کې وای دغه یو غریب کار کراچۍ چلول او وای څو ورته و درې درته ویل چې 500 افغانۍ در کوم راځي د غونډې ته لاړ شي رای خو په خپل ځای پرې دا غونډې دا وای دوه ورته ویل چې 500 ډالر راکې در سره زم ګوري دا شوري وختیا د په دې ولس کې و سیاسي بصیرت پیدا شوه او دې رضایت اړتیا مغلره بیچاره او ګوري هغه اساس خبره چې 500 افغانۍ ممکن هغه تر مخه مسچ په دوه ورځو کې به کېدل چې دا په باغ به نه خدا د دې ولس هغه شوري یا زیات وخت چې موږ ملګری کینو بحث کوو بیا وایو چې دا ټولنه اوس د بغدادي پیر ټولنه نه ده بری زیات ځوانانو به دا کتاب مطالعه کړی وي چې واقعیت په موږ سره کم حالت راغلی دی موږ څومره دی او چا تر تاثیر لاندې راغلی وو نن زه دا فکر کوم چې دا کوم انتقادونه روان دي او دا کوم مباحثه دي ځوانانو په خاله رسنیو کې په تلویزیونونو کې په اجتماع کې ان تر دې پوري چې یو ځینې سیاسيونو چې چا به نوم نشو غیسه کاغذ ته باغ با خودي خو یو ځل کتل چې د کس نیو نه نن هغه ته مخامخ دی هغه د نیمګلتیا او وای چې تاسو دغه اشتباهات کړی دي دغه اشتباهات مو کړی ولس په تاسو باندې سوزل باور کړی دا او تاسو خپل امتحانات ور کړی دي نو دا د افتخار او د ویار خبره ده چې ماشالله زمنګ په هیواد کې په اویاسل نه خلک ماشالله الله اوس پوښی وی دي او دا ځل دغه روان کڅه هم ځینی سیاسي
لانجی به موږ لرو ځینې د سیاست په ډګر کې به ځینې نیوکه په دې پروسه باندې وي، ولې خو په کل کې ولس ګوري تاسې د تیرو انتخاباتو موږ ټول تاسې د شاهدان یو چې خلکو ګوتې بریک شولې کدی رای ارزښت نه لري، یو انسان په خپل د بدن یو وزن نه بریک ولا امدار از د سویم په ساده اصطلاح باندې چې کچيري دوه نوماندان توازن حالت ته ورسیږي او دلته یو کس رای پاتې یو صندوق ته ولاړ وي، څه فکر کوي چې د هر کاندید بدل ته د میلیونونو هغه اونې کې خاصونه کې چې دا ورای د ماته په میلیونونو ډالر راکا، خو که زه ویم کدی لومړی سر نه موږ د رای ته کله چې زو ټول ولس وزي او دا څه فکر کوی چې زما دا رای په میلیونونو چې په میلیارډونو ارزي، ځکه د یو انسان قیمت هیڅ څوک نشي پوره کولای، کچيري موږ یو ظالم شخص خپل رای استعمالو بیا دلته دیوینو لړۍ دوام پیدا کوي دلته ویني تويږي، نو ستاغه د تیر ورو خبره چې په دې هر جبر او ظلم کې موږ سره شریک یو او که څوک خطر ها خف فکر لري او موږ وي شر زما په دغه یو کرور ارزښت لرون کې رای باندې ته کامیابیږي، نو خپل وجدان ته خپل رب ته خپل ولس ته او اخرت ته بم ته ملامت نه تابه په خو فکر راي ورکړي. ډېر تاسو سره ګرځو زه به ولاو ورمن سره پاړې کې کړه سلام سړی مشورور خبرونه ده مانن اور ډېر ښه موضوع تا کړی ده زما نظر دا ده چې عوام خلک خو رای ته ډېر ارزښت ورکوي، که زموږ استاد مشران هم دغه رای ته ارزښت ورکړي نو دا به ډېر ښه خبره وي. نو ډیر زیاته مننه، موږ مهله امدا لرو چې څومره موږ ته ارزښت لري همدوم رزبنګ مشران سیاسي خلک ورته ارزښت لري او اوس خو بیخي ډیر ارزښت ورکوي ورته مننه. یو خبره میوان صاحب، د ځینې خلک په دې فکر دي چې د غرايا ایوازې نارینه باید رای ورکي او یاد دی ورای ارزښت لري خزینه، مثلا کورنۍ کې موږ ګورو ډیر کورنۍ مشران په دې فکر دي، په دې موږ وګورګي چې د خزینه ورای چې اوس وخت کې د افغانستان نیمه نډیره برخه تقریبا خزینه تشکیلی څومره مهمه ده، کچيري مثلا خزینه په ټاکنو کې برخه وانه خلی او خپل رائے استعمال نکي دلته په فساد څومره زمينه برابر شي د خزینه په نوم باندې، او یا تا ویل چې مثلا ممکن یو نومان یو خزینه ایواز خزینه قشر زمون بریا ته ورسې هم د سیدا ټوکه پکې وکم د سیدا چې زمون سوګنا سي تلویزیون ته په کور کې په جنگ باندې سبب انتخابات د نفری دوریا ته بیا موږ یې تل خبرې کولې موږ هم دې خاطر ټول کې دا وایم چې نه ان شاء الله چې زما کورنۍ به د تاریخ په ټول کې ان شاء الله چې داسې بنوي شي وي چې موږ داسې یو اساسي مرحله پورز موږ خپل ویاړ نیوي خودلای، دا خبره ټول افغانان غرور لري، زه هغه چاته وایم چې هغه د میزونو تر شا کینی یا په مباحثو کې بحثونو کې کینی او یا هغه خلک چې په همدغه برخه کې وځي خزو حقوق په دې برخه کې دوی لګیا دي درګرد یا په یونما کې یا په نړیوالو سازمانونو کې یا په داخلي سازمانونو کې یا په اداراتو کې یا حقوقي بشر په ټول میډیا کې د خزو شوار نن سبا په افغانستان کې چونګه دا خبره وکړه چې واقعا افغانستان کې د خزینه قشر په ټول د سلوخ کلن تاریخ او دغه جګړه کې دوی لپامه غورځول شوې دي، هغه په دې معنی چې یو خدای ټولنه سنتي ټولنه دا بل منګ پښتانه یو امداراز خو دلته اشتباهات څه شوې دي، تیر ورځ لوښمه شوم په خبرو کې فکر کوم کندار کې ویلي و چې د احمد شاه بابا او د میرویس نیکه خزینه لوستې وي باغو کې شاعران تیری شوی دی ملالې پکې تیری شوی دی، نو نن څنګه د قندهار په ولس باندې مکتبونه بندېږي د باغو په خزینه باندې مکتبونه بندېږي، علت دلته ځینې تاریخوالي او ځینې استفادې دي، ځکه زیات قشر نن سبا موږ د خزینه ولرو او هغه څوک چې د خزو د حقوق لپاره کار کوي زه لاغونه دا هیله او توقع لرم چې هغه دی لومړی د خپل خزینه طبقې راوباسي په دغه روان کې دوی ته حق ورکړي، دا د شرم خبره نه ده، دا د عار خبره نه ده، ځکه ګوري دلته یوازینی ویره او حراست پم دی باندې چې انزور د مخلیدنه دا راځي موږ د اسلام مقدس دین ته راځي وکړو، په اسلام کې د خزینه هغه د ستر او عورت ځای معلوم ده، اوس د مخ دغه کاسه ته که عکس کوم څوک وباسي هم دوی د خپل ټیکری او پوړنه موږ افغانان خپل دا دود لرو دا راتاوي خښته کاغه عکس په بایومټریک په سیستم کې ترې نه وستل کیږي که په تذکیره کې وي که په بل کوم څه کې وي، یعنی ګوري دا دیم دی محفوظ هم دی دا محفوظ او بل عورت نه دی او هر اسناد دی وي رسمي مرجع لکه میون صاحب دا خو لکه تاسو خبرې کوي خو بالکل واضح خبره ده
چې دا شریعت کې کوم ممانعت نشته، خو خبره غو د کلتوري او د بد فرهنګ ده، د بد فرهنګ خبره ده چې فکرونه نه جوړ دي. اصلي مسله دا ده کنه پیغمبر علی السلام حضرت محمد صلی الله علیه وسلم او رستی پیغمبر دی، تر ټولو غوره پیغمبر دی، الله تعالی تم نورو پیغمبرانو نه ګران دی. د هغه د میرمنو نمونه، د مور بیبي نومي، دا ټول راغلي دي. ولی مونږ د خپل خزینه نمونه باندې شرمېږو، حتی ډاکټر صاحب ته نه وایو چې نقصه کې ولیکي. دا خو سی وجوده خبره ده، فرنګي خبره ده، خبره د شریعت او د دین خبره خو نه ده. خبره خو واضح ده، دین خبره خلاص شو. بل هغه دا چې یو کیسه ما واورېده په دې تیرو ټاکنو کې، وای چې یو لور وه او پلار سره روانه و، رای ورکولې خپلې خوښې نومان ته. وای پلار یې ورته وایي چې پلانکي نومان ته به رای ورکوو. وای دې لور یې ورته وایي چې ته چې کوم نومان ته رای ورکوې هغه ته زه رایه نه ورکوم. وای چې ولې ته زما لور یې و، زما خبره نه منې، دومره حق در باندې لرم او ته څنګه زما خبره نه منې؟ نو دې لور یې وایي ډېر یو د چلو هنر نه، یعنې دا زما حق دی، دا څنګه اوس پلار هم خفه نه شي او زه خپل خوښې نومان ته رای ورکوم. ورته وایي پلاره یو هغه به وکړو، داسې سیالي به په لار واچوو. وای څنګه؟ وای دا ځل ته هغه نومان ته رای ورکړه، زه به ده ته رای ورکړم، وبه ګورو چې کوم کامیابیږي. نو که ستا نومان کامیاب شو، مطلب ستا نظر غوره دی، راتلونکي به زه ټولې ستا خبرې بیا منم، او که زما نومان کامیاب شو بس ته زما خبره هم ممنه، خو زما نومان به کامیاب شي دا زما بس دی. نو ګوره دا حق چې دی، دا الله تعالی هر چا ته انفرادي حقوق ورکړي دي، هر چا خپل خپل دي، دا به څوک محدود نه کړي. یوه خبره چې ډېره اورېدل کېږي، ډېر وخت نه منتظر دی، عزت الله ورور موږ سره په اړیکه کې دی. سلام ستړي مه شي خپرونې ته. بل السلام علیکم، تاسو ټولو ته خاص سلامونه وړاندې کوم. مهمه موضوع مو ټاکلې چې د رایې ارزښت ده. سلام ته دی وعلیکم، مهرباني، راځه ته خپل نظر را سره شریک په موضوع. ګوره دغه رایې چې ده حقوقي او تشریفاتي عمل ده، چې د دې رایې په واسطه یو انسان کولی شي خپل استازی وټاکي. نو دغه رایې دومره زیات ارزښت لري که نه؟ که چیرې یو انسان وکولی شي د دې خاورې بچی او هغه یې که غواړي وطن له بحران سره وباسي، نو راځئ ولس باندې زما دا راځئ دا کور سره یو ځای شو، په خاصو پیمانه سره راووځو، خپله رایه استعمال کړو. او دغه رایې ارزښت باندې عامه پوهاوی ډېر مهمه ده. دغه انتخاباتو کمیسیون چې دا زیاتره خزینه او عامه پوهاوی نه ده شوی، نو زه پخپله د حقوق او سیاسي علومو پوهنځي محصل یم. ما خپلې کورنۍ ته، ما خپلو خپلوانو ته عامه پوهاوی دومره زیات کړی چې راځئ دغه رایه ډېره زیات ارزښت لري، چې که غواړئ راځئ دا رایه ورکړو، نو خپل وطن له بحران څخه راځئ چې وژغورو. او ډېر راسره هم منلې ده، نو ډېر زیات ارزښت لري. که چېرې وغواړه ما نه څوک په زر ډالر هم وغواړي، که نه دا په دې معنی چې ما خپل ځان خرڅ کړ، دا داسې نه وایي چې یاره ډیره زیات مننه عزت الله ورور زمنګ د خبرونې مرستې شي. یو یو ادا کوله پوښتنه چې ډیرې هوادوال نه داوره ما د منفي خبرې تاسو له وضاحت ورکې څنګه پوول شي، و چې یاره وې ور سړې نشته په دینو ماندانو کې زه رائے نه ورکوم، نشته ور سړې چاته رائے ور ډیره خاصه خبره ده. ګوري ما مخ کې ویل چې هر هغه څوک چې د خبره کوي چې ور شخص نشته، دا دوی د ټولو برنامه تعقیب کی و دې ګوري د خاصه غونډې روانې دي، د ننم دی ومن غونډه د دې د کینی و دې ګوري، او بل تیر بیکګراوند دی دوی، تیر تاریخچه دی دوی، تیر کړنې دی دوی وګوري. بل راځو دې ته چې دغه ډیرې ولست چاته شاولاړ نه ګوري. باز وفوی چې ته ساده د اصطلاحات دي زمونږ ته نه پیږي، او ته غلط شوی او ته اشتباه کړې، دا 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 مونږ به تل هر انسان به منفی فکر لري، منفی کړنې به ترې نه کیږي، شبهات به ترې نه شي. ولې د افغانستان حالات د دې جوګه نه دي؟ مونږ چې کوم فکر لرو چې زمونږ په هیواد کې سره کوم انتخابات وشي، سره کوم زعیم دي مونږ ولرو، او هغه چې ټاکل کیږي مونږ ته باید کوم کوم کارونه وکړي. ګوري مونږ په یو جغرافیه کې موقعیت لرو چې دلته سلویخ کرنه جګړه نه، چې حتی که تاسو د افغانستان سیاسي تاریخ مطالعه کوي، 200 کاله کیږي چې په افغانستان کې د انګریز او روس او دا اوس د ګاونډي هیوادونو له لاسه مونږ دلته همیشه جنگلو کې اخته. زمونږ ټولنه سره لدی چې له دغمره ناخوالو کې لاس او ګریوان ده، او زمونږ سیاسون ځینې اوس هم اولس غولې او ټولنه غولې د خپل مفادات لپاره کار کوي، خو ځینې په رښتینې توګه چې هغوی سره ښه فکر ده، خطر ده، او د هیواد سره
بی اندازې مین لري او په تیر کې هم ځان ثابت کړی دی ان شاء الله خیر طرح لري یعنی ور نومان په کښتا خو لټولې په کار او لټولې په کار دی زه یو احمد ابا خبرې نشته دی مننه سید ایاز میوان صاحب لتا سو چراغ خبرونه ته په دې مهمه مسله مو باس خبرې وکړي لتا سو هم ډیر مننه درنوریدونکو کوم چې زموږ خبرونه اوري او اړیکې نیسي نو د نن سره د کاس خبرونه هم دلته پاتې رسو تل بیا مو علامه ملشه خبرزولري.